چې دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې اخر کومه ګټه راوړه پښتنو له جنګه زه د قسمت سره له جنګه ستړی شوی سړی د هره جنګه مې توبه بې د بڼو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې د اوزګار نه شوي د چرګانو او د سپو له جنګه بعضې خبرو کې چې د یار د واده شوي جینۍ هغې د هر ماښام یې وجړل عبید ملنګ ستړی شوی یم دنیا مې چاڼ کړه زما د مینې د مایار خلک د ګوتو په شمار ټول دا غزلې او هر د محبت عالم بردار خلک د ګوتو په شمار دلته کېدي د غدکار خلک د ګوتو په شمار د محبت عالم بردار خلک د ګوتو په شمار دلته کېدي د غدکار خلک د ګوتو په شمار د نفرتونو پیروکار خلک ارې خریدي د نفرتونو پیروکار خلک ارې خریدي په زمانه کې وفادار خلک د ګوتو په شمار دلته د ژوند نه د انکار خلک قدم په قدم دلته د ژوند نه د انکار خلک قدم په قدم دلته د مینې د اظهار خلک د ګوتو په شمار جی او جناب له به د خلک په خاخو اوړي جی او جناب له به د خلک په خاخو اوړي خو راځي سخته کې پکار خلک د ګوتو په شمار عبید ملنګ ستړی شوی یم دنیا مې چاڼ کړه زما د مینې د مایار خلک د ګوتو په شمار ټول دا غزلې او هر څه د دې نیازالي صاحب ته ډالۍ وي نیازالي ارماني صاحب ته ډېره تفذوقه او حساس سړی دی چې دا چې دوه لوېشتې له ارمانه پاتې شوی یم زه د مودو نه بېجانانه پاتې شوی یم دا چې دوه لوېشتې له ارمانه پاتې شوی یم زه د مودو نه بېجانانه پاتې شوی یم فکر کوم چې داسې کوم وحشت او کوم دهشت یم چې د دې دور د انسانه پاتې شوی یم د خوددارۍ حد مو خیر که په فوټپات مې شپه وه چې لا ژوندی یم د بارانه پاتې شوی یم د خوددارۍ حد مو خیر که په فوټپات مې شپه وه چې لا ژوندی یم د بارانه پاتې شوی یم تصور صاحب له هر طرفه یې د جنګ په سپو مات کړی یم اندام اندام له پاکستانه پاتې شوی یم هر طرفه یې د جنګ په سپو مات کړی یم اندام اندام له پاکستانه پاتې شوی یم د خپل د تاړ ژوندون په دې ازغنه لاره عبید ملنګ د هر کاروانه پاتې شوی یم شیرونه نور دي روماني دي چې د زمانې الزام مې وجړوي د زمانې الزام مې وجړوي ستا خالي شوی بام مې وجړوي چې د یارانو تورنګي ووینم بخښنه غواړم چې د یارانو تورنګي ووینم د خپل خلوص انجام مې وجړوي د بېروخۍ حد دی کافره یاره دا ستا نازله سلام مې وجړوي خس هم ما هم ستا د هېرولو کړی خس ما هم ستا د هېرولو کړی خو د مودو ناکام مې وجړوي سوله هنر پوهه اړتیا د وطن سوله هنر پوهه اړتیا د هنر دا تقاضې د قام مې وجړوي ابې د یاد د واده شوي جینۍ ابې د هر ماښام مې وجړوي شعرونه نور دي چې مینه چې کله بې باوره شي بدنامه شي زندګي هم په ارمانونو کې تمامه شي طاهران صاحب سهیل صاحب صاحب مینه چې کله بې باوره شي بدنامه شي زندګي هم په ارمانونو کې تمامه شي ته وایې چې وینه د اوبو په شان له وبهېږي زه وایم چې مینه د اوبو په شان له عامه شي د دې ولس د سباوون فکر اخیستی یم زما دا پاتې زندګي دی زار له قامه شي تبلیغ د امن دی د هر منبره داسې وشي لکه ټپه د لیوني چې خاص ته بامه شي تبلیغ د امن دی له هر منبره داسې وشي لکه ټپه د لیوني چې خاص ته بامه شي بغیر د مینې ژوند څه داسې کیفیت لري چې لکه جومات چې بې اذانه بې امامه شي ویلې داسې ورکتې نه شم شرمېږم ترې هله ورګورم هله ورګورم چې عبید کله بې پامه شي او بس اخرنۍ تیاره باندې مې لیکل کړي دي چې تنهایي مې را سره ده او تیاره ده تنهایي مې را سره ده او تیاره ده د هجران توره تیره ده او تیاره ده بوږنوونکي اوازونه ترې راخېږي زړه مې وران هدیره ده او تیاره ده په دې ښار کې د وحشت جاګیرداري ده په ذهنونو کې تیاره ده او تیاره ده 3 بجې دي نیمه شپه ده او زه ویښ یم 3 بجې دي نیمه شپه ده او زه ویښ یم ستا په یاد کې شوګیره ده او تیاره ده وحشي ښار دی زه پنکار یم توره شپه ده زما سر ته خطره ده او تیاره ده شپه په خش په اوښکې اوښکې خاموشي مې شپه په خش په اوښکې اوښکې خاموشي مې په رګونو کې خوره ده
او تیاره ده ابي جان زه آرام په بیه اخلم د ګولو خوب مې اسره ده او تیاره ده او به تاسو څو شیونه نور چې هغه د مینې نه منکر دې راشي مطلب مې دا دی چې دلبر دې راشي ساه مې وځي چې په آرامه وځي د کبرجن لالي خبر دې راشي زه د ژوندون د چارو وده یم ما لکه مرګ راځي نو زر دې راشي ګل ګل ځواني مې انتظار وخوړه زما ورک شوی مسافر دې راشي ژوندی عبید به مړ وي ستا له غمه باور مې نشي که باور دې راشي او څه شیونه نور چې تر دې دمه چې اوښکې په باڼه باندې ساتم تر دې دمه یادونه دې په زړه باندې ساتم چې دومره څوکیدارو کې جومات ته هم ویل کېږي نو بیا خو مې قاتل په خپل کاله باندې ساتم سبا خبره دا ده چې غلام ابن غلام یم ګلاب وطن چې په کاغه باندې ساتم تر اوسه لیونی یم چې ستا لارو ته ګورم تر اوسه مې نظر په دیواله باندې ساتم او د ډېرو مظلومانو راته سترګې دي عبیده برغلی به تر څو پورې په خوله باندې ساتم بس په دغه څو شعرونو باندې دا خبره راغونډومه چې دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې اخر کومه ګټه راوړه پښتنو له جنګه زه د قسمت سره له جنګه ستړی شوی سړی د هره جنګه مې توبه بې د بڼو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې د اوزګار نه شوې د چرګانو او د سپو له جنګه بعضې خبرو کې خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې ته اوزګار نه شوې د چرګانو او د سپو له جنګه بعضې خبرو کې غیرت کول د مرګ سبب شي لاس مو راغونډ کړئ د بریدونو د لانجو له جنګه او که د وخت لاس به یې ګریوان ته رسېده خو بیا هم عبید ملنګ و چې په شا باندې بدلو له جنګه چې په هنر او په تچل یې راله وران کړ د جنت غوندې کابل یې راله وران کړ ګلدرې مې د وطن مقتل هنر او په تچل یې راله وران کړ د جنت غوندې کابل یې راله وران کړ ګلدرې مې د وطن مقتل شوې د میرانې هر مورچل یې راله وران کړ عجب خانه پیرنګې او مغول یو شو ته راپاسه تور ورول یې راله وران کړ او شعر د غمه خالي نه شو عبید جانه والله خوند د هر غزل یې راله وران کړ ډېره مننه دغه پروګرام چې کوم دغه غونډه چې کوم دغه د عبید ملنګ صاحب د خپل کتاب مخکتنه خیر ته راوړې وه ابو نیر ته یې راوړې وه دغه